liga, mas o jogo de campo acabar que a chega. Olha o haradirana lá. Da multa época. ودي خبرې باندې را یوه ښه زمانه ده، دي صفاته نشته چې دا څه شپاک پرې وغورځېږي. را بیا سره واده کې را بیا ته پرپوس کې نو پرپوس ته ما یو پر ګرمې بنډرینګ را واچوم، والله که یوې ته هم دانه واچوم. وای تیر واچو څه شی رینګ؟ وای دا ډایم وای رینګ تر واچو ما ته وای رینګ را واچو او ته یو پر اوه رینګ په ځوانم ځان ته به واچوم. ما کو یا هغه سړی کسل گفت غواړې؟ آیفون څو مود کوم یو ده 14 پرو ده. آیفون هغه نوی ده بیخي، هغه اوس چې راوتلي نه خوښ واپس شو، هغه کمپنی واپس کړه، وایي دا ښه نه دي. هغې پسې راوت، هغې نه چې مخکې راوتلي هغه دی که نه وګوره 13 پرو 13 او دا ما ته څه پته لګېده که چاینا والو بیا کدا چینا و راش از ما دا سر مات کپوش چینا با بیلده چینا شه مالا چوک نرا کهی یو را دا دا زبیر زبیر راش دغنا بعد ها دا ما تا سیل خاری اتا دای کور دا ما چکا موبایل دا ای ولار چطا بندی در شیندم خوتا یا پیرا تولا شا نی ولی ماشا شا ماشا تولا ماشا بیگ لوب بیگ ریسپیکت Thank you so much, Rashida. Salaam alaikum. Rashida, respect. Request Ha ha, You are not a madam ka. Vaizan madam ka شکیل په سر راغلی او تو را شو شکیل باندې مړ کی پوه شکیل باندې ولي یو داس مو بولای تو مر شو کی باندې وها لیډ بړ رہی ہے وہاں بڑھ رہی ہے دا خدا کا دا سبا دا سبا ولي